السلام علیکم ملګرو، پاکستان ته د IMF نه قرضه میلاو شوه. د پاکستان د PDM والا چې کوم په زړه ارمان و هغه پوره شو او د IMF نه ورته قرضه میلاو شوه. مختلف ټویټ شوي دي چې پرایم منسټر شیبا شریف په ټویټ کې ویلي دي چې الحمدلله موږ ته قرضه میلاو شوه او پاکستان به اوس ترقي وکړي، پاکستان د ډیفالټ کېدو نه ختم شو. IMF والا یو مشر ویلي دي چې موږ پاکستان له قرضه ورکړه او د دې قرضې سره به پاکستان کې ډېر سهولتونه راځي او پاکستان به د آئین مطابق چلیږي. د وزیر اعظمانو هغو یو میټینګ کلی دی چې پاکستان چې دی ملک ډیفالټ طرف ته روان دی او دوی څه غم نه کوي، دوی په یو بل کې لانجې دي. نو هغو ورته ویلي دي چې الیکشن په هغه طریقه وکړئ، د آئین په طریقه وکړئ، په آئین وګورئ، په آئین کې چې څه خبرې دي هغه راوالئ او په الیکشن کې استعمال کړئ. IMF والا ورته ویلي دي چې تاسو به د دې نه پیسته د آئین مطابق چلیږئ، خو د پاکستان داسې حکمرانان دي چې د آئین په طریقه په آئین مطابق نه چلیږي. پرایم منسټر شیبا شریف دغه د IMF نه قرضه راواخیسته په سود او لا په ټویټ کې الحمدلله هم لیکلی دي. IMF والا پاکستان PDM والا دومره خوشحاله دي لکه پاکستان والا قرضه IMF لورکلی، دومره خوشحاله دي PDM والا چې د خوشحالۍ نه پینن زیږینو. پاکستان PDM والا ډیر خوشحاله دي چې مونږ IMF والا له قرضه ورکړه او قرضه خو IMF والا پاکستان له ورکړه چې په مخه قرضې رالی او دغه د IMF والا ارمان هم پوره شو. بل طرف ته په سویډن کې چې کم د قرآن شریف بې حرمتي شوې وه د هغې تحقیقات هم روان دي. داسې په ځینو ملکونو کې مسلمانان هم راوتي دي، احتجاجونه شروع کړي دي، خو د ټولو ملکونو د سویډن سره چې کم سفارتي تعلقاتو د مسلمانانو هغه هم ختمېدو والا دي. دوی یو میټینګ وکړو چې د سویډن سره مونږ سفارتي تعلقات ختمول غواړو. سویډن کې د اختر په مانځه کې دننه مسلمانانو مونځ کولو او بار د سویډن یو هنځیر راغلی و او هغه قرآن شریف بې حرمتي کړې وه. نو مسلمانان چې کوم ملکونه دي هغو هم اکشن اخیستی دی، داسې ترکیې، سعودي عرب، پاکستان او داسې نور ملکونه چې دوی وایي چې مونږ د سویډن سره سفارتي تعلقات ختمول غواړو. بل طرف ته په روس کې جیوټن هغه هم په قرآن شریف چې څوک بې حرمتي وکړي هغه ته یې ډېره غټه سزا اورولې ده او د اختر په ورځې جوماتونو ته دوره هم کړې ده. دا ډېر د خوشحالۍ خبر دی چې د روس صدر جیوټن هغه هم د قرآن شریف چې څوک بې حرمتي وکړي هغه ته یې غټه سزا اورولې ده. دا د نننۍ ورځې اپډیټ و. ویډیو مخکې ضرور شیر کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک پالو کړئ. والسلام.